دا لري ورلم دا کور دی ورو دا بند کو سره هم دې دار السلام علیکم بجلی لاړه کنه دې سره ما اٹیچ واش روم نه ټایل لګی دلې یو کیم بکس گاڑی پر گزری گیا ہم مزیدار زبردست کور ہے ہم مزیدار شاہ نواز ٹاؤن کی اٹیچ باتھ روم نے اوپن برف ہی جو ہاں اوپن ایریا شو دا کچن شو مقبل دیو کمرے سے باتھ روم شو کمرے باتھ روم جنرل شو زنانا بھائی تھے نا لارا خطے لے کے نا بارہ بارہ لارا خطے لے